Bismillahirrahmanirrahim. Razu Excel program. Parun ora zmanga de functional formulu pe tarif pane caroc. Function ce şey de o să de pare estimale ghi formula ce şey de o să de pare estimale ghi dacă canu ce şey de o canu ce şey. Bi akhir ki manga formula yu ele sayda tarif mu kam. Us formula ki manga pa gasalura maliu bane kar kaw. Jama, zarb, tafriq aw taqsim bane. د نو مخکې چې په هغه باندې ځکار وکړم دا بعضې سمبولونه چې د فنکشن او فارمولې کې مونږ استعمالو په دې باندې باید ته پوه شي. دا خو پېژنې چې دلته څه وایي کامه ورته ویل کېږي. صحیح زه به دا سایز د دې لږ زه غټ کړم دا زوم چې لږ صحیح تاته معلوم شي. دا کامه ده صحیح ده، دې ته کامه وایي، دې ته چې دی اشاریه وایي. خبره پوه شوې؟ دې ته چې دی سیمی کالن ویل کېږي، او که چېرې داسې سر په سر نقطه یو سیده تک کالن ویل کېږي. پوه شوې؟ دې ته ویل کېږي ډبل کوټس، او دې ته سنگل کوټس ویل کېږي یا کوټیشن. پوه شو په خبر باندې؟ تاسو ګورئ ډبل کوټس او سنگل کوټس کوټیشن. دې ته ویل کېږي بریکټس، اوپننګ بریکټس او کلوزنګ بریکټس. صحیح ده. دې ته ویل کېږي لیس دن ساین. صحیح ده. او بخې ګریټر دن ساین. دې ته ویل کېږي لیس دن ساین. دې ته ویل کېږي ګریټر دن اور ایکوال ټو ساین. صحیح شوه. دې ته ویل کېږي لیس دن اور ایکوال ټو ساین. دې ته ویل کېږي ناٹ ایکوال ټو ساین، او دې ته ویل کېږي ایکوال ټو ساین. خبره پوه شوې؟ دا خو نو ته ویل شي دته ویل کېږي پلس ساین، دته ویل کېږي سبټراکټ ساین. صحیح شوه. دته ویل کېږي اسټریک او یا د ضرب ملټیپلیکیشن ساین. صحیح شوه. او دته ویل کېږي سلش یا ډیوایډ ساین. صحیح ده. دا ګوري سلش. صحیح شوه. یو دې ته ویل کېږي فارورډ سلش، او دته ویل کېږي بیکورډ سلش. یو مخ روانه کنه فارورډ، او د بل دی خو ته بیکورډ سلش شو. همیشه هغه کې نه دی کله چې موږ تاسو دا ریاضیکي عملی استعمالو یا فنکشن فارمولی استعمالو، اول له ټولو نه مخکې نه دی که چیرې موږ یو بریکټس استعمال کړی، د دې بریکټس په منځ کې کوم عدد دی دغې عملی اجرا کیږي. خبره پوه شئ؟ ورپسې انحا قابلیت د دی ټاپ لیول کې څه شي کېږي، د دوی هغه عملی اجرا کېږي ټاپ لیول کې. دای بیا میډیم لیول کې ضرب او تقسیم دی پکې سره د دغه د پرسنټیج ساين چې دته په انګلیسي کې ماډولس ویل کېږي. څه ویل کېږي؟ ماډولس ویل کېږي. ورپسې بیا جمع او تفریق دی پکې یا منفی دی پکې. صحیح شو. دا دواړه لکه اول عملیه د دې دوه د دې استعمال انجامي ورپسې دا ورپسې دا، یعنی که چیرې موږ یو فرمول فنکشن کې دا استعمال کړی اوسي دا، یا ضرب تقسیم استعمال کړی اوسي او منفی او تفریق او جمع استعمال کړی، نول دا عملی انجامي ورپسې بیا هی انجامي. خبر پوه شو؟ لکه څنګه ګور زل تراغ نو مولي کې شي مساوي، دلته مولي کې ګورخه سل. صحیح شو. او دلته اوس راغ نو مولي کې شي مساوي دا واخلا جمع کا د چی شي سره قوس کې مونیو لس ضرب لس. نو اوس دې نه مخکې چې دا جمع شي دا دواړه خپل منځ کې ضربیږي بیا د سره جمع کیږي. که چیرې ما ورته ویل چې تقسیم، نو دې نه مخکې چې دا جمع شي دا اول په دې تقسیمیږي او بیا د سره شي کیږي. مطلب مې دقه شو په دې پوه شو انشاءالله. دا زه بیا کنټرول ا کوم ډیلیټ کوم. اوس راځو هغه پنځه عملیې چې ما تاته وویلې کنه څلور عملیې چې جمع ضرب تفریق او تقسیم دی هغه باندې کار کوو. دې شیټ راځم دا ډبل کلیک کوم رینیم کوم لیکم پلس اپریشن اگزامپلز. صحیح شوه. دغه څلور عملیې چې ما تاته وښودلې کنه چې یو جمع وه جمع ضرب صحیح شوه تفریق او تقسیم دا عملیې چې دي دا عملیې چې دي دې ته میتمیتیکل اپریشن ویل کېږي یا ارتمیتیک
اپریشن تول کیږي صحیح شو نو سرازو مون پاول پچیش باندې کار کو د جمع په عملی باندې کار کو زدل ترازم علی کما امپلای نیم بیا متولیکو پوسټ بیا متولیکو سیلری بیا متولیکو اوور ټایم او بیا متولیکو نیٹ سیلری دا مې د ټول سلیکټ کړو سنټر ته مې راوستو داسې یو ښایسته غوندو بارډر مې دیځینو ته واخېستو ورمې کور ته او دا نور لاندې ساحه مې سلیکټ کړه داسې سنټر ته مې راوستلو بس داسې یو بارډر مې ته ورکړه راغلم دلته مې څه ورته وویلې ومې لیکل چې د شاګرد نوم زمونږ سره دغه ګول کوم د ښایسته ښکاره شي د شاګرد نوم ما سره څه دی اسلام شو دا دی موږ سره آی ټی مینیجر دی صحیح ده دغه سیلری د مثلا 2500 روپۍ اوور ټایم د تقریبا 300 روپۍ اضافه کاری کړی ده د دوس نیټ سیلری مجموعا 500 روپۍ کی موږ کم عملی باندې کار کوو د جمع عملی باندې نو په فارموله کې اول شرط چې دی چې مساوي علامه بلی کی مساوي علامه مولی کله کنه ایکوال ټو ساين سیلری اخلما جمع کومه د چی سره اضافه کاری سره دا می دواړه جمع کړو بیا څه کوم انټر کلیک کوم ګوره کومه مالی موږ دي کې استعمال کړم د جمع مل ډیر اسانه مساوي می ولیک مساوي خو بلی کې دا فارمولا او فنکشن کې شرط ده دا می واغسته جمع می کچی سره دې بل څه ګوره دا سی 2 چی شری سی 2 سی کالم دویم نمبر را ګور دا سی کالم دغه دویم نمبر را وتا دغه سه جمع کړه دې جڑی کالم دویم نمبر آسا انٹر میں کلک کرو اسو گر سو روپے شوئے دو سر وات سو روپے پینج زر او دری ساوا آت ساوا او دو زر وات سو روپے شوئے پامدی شاکل بانے زلی کا مثلا سلام شو مونسارا دا چھیل پکی دا مثلا ڈائریکٹر دے مونسارا فرض مثال میں کبھل یا آئی ٹی آفیسر دے مونسارا جتا ڈائریکٹر چھیل پہ دیتو نمخ کیوسی تدہ یونیم زر روپے ماش دے پینځه سر روپۍ د اضافه کاری کړی ده غواړي دا جمع شي زه د پاره څه کوم داسې م کولی شم چې دا مطلب داسې سلیک کړم تر دې زه پورې راوړم خپل بسر باندې دغه فارموله څه کوي لاندې اپلای کړم دا دیو داسې م کیږي چې زه دلته درې منټې باندې ډبل کلیک کوم داسې ډبل کلیک چوکي دا لاندې څومره ټیکسټ لیکلی هغه ټول باندې څه کوي اپلای کوي اوس ما دونه ټیکسټ لیکلی په دې باندې اپلای کړم او داسې م کولی شم چې دا سلیکټ کوم تر اخیره پورې څومره چې تاسو د کنټرول لین سي ډي باندې کلیک کنټرول ډي اما فرمول لاندې څه کوي اپلای کوي نو زه سلیکم موږ سره یو کس دی جمال نومیږي دا موږ سره چې دی آی ټی افسر دی دا موږ سره دا 2000 روپۍ ماش دی او 300 روپۍ د اضافه کاری کار کړی 100 روپۍ کیږي خپلې وباسي ځکه هغه فرمول موږ لاندې اپلای کړی دی دا یو مثال دی چې د پلس اپریشن ورسره لاندې دی خو تر ازمه دی خو ته بل مثال لیکم دل تر ازم لیکم او مې لیکي چې امپلای نیم دغه پوسټ دغه سیلری شوبکه او مثلا بعض ادارات که تاسو فکر کړئ خپل کارمندان ته بعض بونس مونس ورکړي صحیح شو نو زه دل تر اغلم او مې لیکي چې اوور ټایم شوبکه مثلا صحیح شو اور تم ویلی کچھ مثلا فوڈ پارا مثلا من پیسے تو ورکو یا مثلا بونس میں تولی کا تنا بونس نیٹ سیلری بیا ما خبر ادا کارمن نو مثلا دا انجینئر دم سره د زر ماش لري سل په اضافه کاری کړي 300 روپے ورټ بونس مو تور کړي مڅو کی ټولي مساوي سیلری جمع اوور ټایم جمع بونس انټر کلیک کا ټول موږ پارلیش کم د سنور کارمندان ادارې سلیک کلان در سم چې تاسو خوخي کنټرول ډی باندې کلیک کړئ او بیا د سلیکم اجمال مثلا ټیچر جام سره 0 روپے ماش دی دا 200 روپے اضافه کاری کړي او 300 روپے دو بونس موږ تور کړي 100 روپے شوی یو نیم زر ډالر دغه لپاره به چلو کوچ دغه ډالر سمبول مو تر اورو چلو نور په فسخ کړئ شي پوښوي دا موږ سره چې بل مثال دا غي ابتدایي مثال نو سیدا و زر اعظم څه کوم لیک زر نور ادوانس مخکي دی خو تر اغلمه
دیزگی دل تراغلم لکم چې دون سه می سلیک کړه دون سه دا می مرج کړه سایز مطلب لګ ورکړه مرج میکړه لګ زره سه نور مغټم دون سه می واسطه مرج او دل تراغلم لکم چې قضاوت educational institute annual income expense and profit report profit and last report last report sahi shwa zagwaad ma che د قضاوت انسټیټیوټ لپاره خلنه د سیو ریپورت جوړ کما چې څومره آیت مونږ لاس سره غلې دي کور انکم څه تول کی یو پروفیټ دی یو انکم دی پروفیټ مفاد تول کی ګټ تول کی او انکم آیت تول کی آیت ست 150 روپے دی خو پروفیټ پروفیټ شې ست 500 روپے دی بګی ګټ ایکسپنس څومره دی زمونږه او نور د نور شاندې راغوم د تسلې کما جنوري میاشت مو تولې کلا دا من سلیک کته د جبر راغلم څو میاشت کې نه پېږم څو میاشت شوې یو میاشت بل می اضافه کوم دا من سلیک کده غزم سنټر ته میرا وست مرج میکم دسمبر پاتې کنه د سلیکم دسمبر سایز ورته له ګډه ګډه کوم شي خسته ښکار شي دا نو واغستلو د سیو وړو مته ورک دا من سنټر ته راوستل کومس سید دم دې خبره وسته ښا دلته زه راغلم په جنوري کې دلته یو بل رام انزرټ کوم رائټ کلک انزرټ رام ورته وایي دا مې تون زینم د مابین مې سلیکټ کړی چې پوری دلته مې تولې کړي 2014 ایئر صحیح شو انکم نیٹ انکم دم دلی په جنوري کې زمونږ اور د میاش کې یو لک لک اماوند وو ټول کې صحیح معلوم شي صحیح دا متش 8000 روپیه لیک زمونږ آینه 8000 روپیه په دې بل کې 6000 روپیه زمونږ دې بل کې 5000 روپیه دې بل کې مثلا 5000 روپیه او په دې بل کې زمونږ 5000 روپیه هغه انکم آی چې موږ لاسته راوړی دې کې بیا مثلا زمونږ 10000 روپیه او په دې کې تقریبا 6000 روپے او دا 3000 شو او په دې بل کې زمونږ 5000 روپے او په دې بل کې هم 3000 دی بل مېش کې 1000 روپے او په دې کې 6000 او په دې کې 10000 روپے صحیح شو دا غلطه یو بل کلم د اضافه کوم دا بیا خلمه دا مې مرج کړم دل د سلی کما نیٹ اماونت صحیح شو نیٹ اماؤنٹ کې بدل څه چالو کو تر ته متل کې چې نیٹ انکم څه کوم ډیر اسانه فرمول راځي جن فرمولا زې استعمال ما ساوي د س یو اسان طریقې خو د س چې ما ساوي سمولې کوم ورته صحیح شو دا ټول د س زې سره کوم تر دې پورې تاسو باندې کوم انټ ټول څو سلور لا کوي موږ سره شي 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 دي موږ سره زمونږ انکم د آیت دی زمونږ د جنوري میاشتې نیولې ته دسمبر اخیر پورې سلور لکه روپۍ صحیح شو دا دې پدې د یو کال البته خیر شي دا زین د سلکوم نسبت نو په لږه د سټایل سره ورکې سره رنگ مو تور کړم دا خسته غو رنگ نشي دا چې لږ معلوم شي دا دې پدې او د سیم زه کولای شم د سیم کولای شم مونږه دا غد جمع عملی کوم غوړ چې عملی کوي مساوي دا واخله جمع کو سره دا واخله جمع کا دا واخله جمع کا دا واخله جمع کا صحیح ده دا سره واخله تر ام دی اخیری څومره میاشتې دولس میاشتې دا به ټول به کې سلیکټ کړئ
او دا انټر کلیک یو شیران کرامر دا جدا صرف دا مونږ دغه د جمع ملاق وخت استعمالو کچې زمونږ د عادت جدا جدا ځایونه کې وسی سم فرموله زیاتره وخت کې فنکشن هغه وخت استعمالیږي چې مثلا عادت مسلسل یو د بل پسې لکه دلته شو کچې یو دلته یو دلته یو دلته بیا د سکه زیاتره وخت مونږ دغه تنه هم د جمع اپریشن استعمال درې پدې همدغه سیمې دا ټول د سي دا دونه ځای مې کاپي کړو دلته راغلم دا مې پیسټ کړو دلته زه لیکم نیټ ایکسپینس زمونږ داسې فکر وکړه چې دغه دې کې مصارف زمونږ 500000 روپۍ شو صحیح ده او دې بل ځکه تقریبا دلته چې دا 60000 روپۍ شو صحیح شو او دې بل کې چې دی تقریبا زمونږ 100 روپۍ شوې دي کې 3000 روپۍ شو 1500 روپۍ شو درې لکه 1500 روپۍ شو کنه او بیا زرا زم دلته 1000 روپۍ شوې او په دې کې 1000 روپۍ زمونږ ایکسپنس شو زمونږ ټوټل ایکسپنس 100 روپۍ شو اوس مونږ راځو معلومو چې زمونږ دا بزنس په پروفیټ کې دی یا دې کې موږ هغه فارموله مونږ استعمال کړو مساوي دا وخت له جمع دا وخت له جمع دا وخت له زمون هدف جمع عملیه ده ګوره کم ځایونو کې استعمالیږي په یو جمع باندې ګوره موږ کار کولی شو همدا مې کاپي کړل تم بیرته پیسټ کو دلته زرا زم لیکم دلته مې ولیکو 2014 کال یا ایئرز پروفیټ اینڈ لاست صحیح شو ریپورت دلته دا ځین کې ریپورت مو ټوټل کې کوچنی ریپورت ریپورت نه دا دی پدې دلته سره رقم چل کې دلته دا شی نه راځي دا کوم شی چې مونږ لیکلای دی دلته خلاصه دغه دواړه کلمونه څه څه اخلم دا مې ټول سلیکټ کو ډیلیټ مو کړم دا مې خبره خلاص پروفیټ اینڈ لاس کې مونږ سره څه څه اکاونټ وسی دلته مونږ سره مونږ لیکو نیټ ایکسپنس انکم صحیح شو نیٹ ایکسپنس صحیح شو او پروفیٹ اینڈ لاس چې پروفیٹ کې څو کوپل لاس کې څو موږ دلته دا موږ مالي وی سنټر ته میرا وستل سایز موږ لیزر هر کده سي دلته ما اماونټ لیکل کیږي دلته موږ ټولې کوم مساوي اماغه اماونټ میراو نیٹ انکم په اماغه ځینې کلیک کو انټر چاغه کمی زیاتی کې دلته کمی زیاتی او دلته راغل مساوی دا سایز لږ زر هغه کوم ته چې لږ صحیح معلوم شي مساوی صرف انکم مې واست دن په دې کلیک او دلته څه کوم همیشا د انکم نه ایکسپنس کمه کچیرې زمونږ دا اماونټ پازیټیو وو په دې معنی چې موږ په ګټه کې اوسو او کچیرې نیگیټیو په دې معنی چې موږ تاوان کې اوسو مساوی ګوره دلته تفریق عملی زی استعمالوم د نت انکم نو واخله منفی کا انټر کلیک کا یو لګ روپې مون په دې کار کې چیک کړی ګټ ګټ کړی داله دا زمونږ چی شه د جامع عملیه یعنی مختلف زاینو کې په مختلف شکلونو باندې استعمالی دی خیر هغه دلته خبره زما پام نه ورته په هر صورت دا جدا دی او دا جدا دی په دې خاطر باندې چې بیخي داسې جدا معلوم شي دا زه داسې سلیکټ کوم دې ته جدا داسې یو بارډر ته ورکوم مثلا داسې یا دا بل بارډر دا چې معلوم شي دا جدا دی او دا جدا دی پکې حتی کولی شي بیخي داسې یو لاین خپل رسم کړو مستقیم د ډرا لاین نه صحیح ده ډرا بټن نو په دې دا موږ سرچ شي دا غاده د جمع عملیه یو ځکه یو رقم کار وکړو بل ځکه بل رقم کار وکړو بل ځکه بل ځکه کار وکړو اوس یو بل مثال هم ته کار کوم دې خو ته لازم ساده و مې لیکي چې امپلای نیم دا غا پوسټ شو پکې صحیح شو دا غا سیلری شو پکې دا غا اډوانسډ شو پکې او بل نیٹ سیلری اوخه دیکھ خو هغه د تفریق عملی راځي صحیح ده نو سره کوم کې نوم پلار نوم ماش مساوی
د سیلری نه منفی کې چی شي اډوانس مثلا د کس ماشور روپې دی 2000 سل په بشکې غسی دا خیر دا د تفریق عملیات دی باندې مکار کوم نن زه فکر کوم اندونه بس دی د جمع مالی باندې کار کوم اندونه بس دی سبا نه بل خیر سره به چی شي کار کوم منفی په تفریق عملیات باندې کار کوم دا زمونږ د نن ورسې درس صحیح شو فقط ته به پوه شي چې دغه عملی څنګه کار کیږي تفریق او جمع او ضرب نو ډیر مثالونه دي کې روسته به راځي لخر سره هم مې مون کار کو صرف ستان درس دا چې موږ څنګه دا د جمع عملیه په کم کم ځایونه کې استعمالو